السلام علیکم، دا هم د سیمه خبرونه. د اوکرين د ولسمشر مطبوعاتي دفتر اعلان وکړ چې حکومت او اپوزیشن په هیواد کې د روان خونړي سیاسي بحران د حل لپاره یو موافقه تر رسیدلې دي. دا موافقه د هغه څو ساعته پر لپسې خبرو وروسته وشو چې د ولسمشر ویکتور یانکوویچ، اپوزیشن، اروپایي ټولنې او روسیې د استازي ترمنځ ترسره شوې. د اوکرين پایتخت کیف بیا په څو روسي ورځو کې د حکومت ضد مزرچانو او بلوازد پولیسو ترمنځ د خونړیو نښتو شاهدو. فعالانو خپلو هغو ملګرو ته چې په مرمیو لګېدلي د روغتیایي مرستو رسولو هڅه وکړه. په کیف کې د څو ورځو شخړو او تاوتریخوالي له امله و اویا کسان ووژل شول او سلګونه نور ژوبل دي. د اپوزیسیون یو مشر ویتالی کلوچکو ویل دا د حکومت لخوا یو پلان شوی پرونکی ګام و. خو د اوکرين د کورنیو چارو وزارت بیا تور لګوي چې تاوتریخوالی په وسلو سنبالو سخت دریځو پارولی دی. د ډلیز امنیت د تړون مشر نیکولای بوردیژوا په دوشنبه کې د تاجکستان له ولسمشر امام علي رحمان سره وکتل. بوردیژوا ویل د تاجکستان او قرغیزستان ترمنځ په سرحد کې اوس وضعیت آرام دی. د دې دواړو هیوادونو پوله ساتو ځواکونو تیره میاشت په خپلو کې نښته وکړه چې دواړو خواوو یو شمېر سرتیري پکې ټپیان شول. د روسیې په مشرۍ د ډلیز امنیت په سازمان کې تاجکستان، قرغیزستان، بلاروس، قزاقستان او ارمنستان شامل دي. او په قرغیزستان کې چارواکو اعلان وکړ چې د پایتخت بشکک په څنډو کې په غیر قانوني ډول د 6400 جوړ شو کورونو له جملې څخه به یوازې نیمایي ته قانوني اسناد ورکړي. په 2015 کال کې د دې سیمې خلکو دغلته په زور مځکې ونیولې او ځانونو ته پرې کورونه جوړ کړل. که څه هم چې یو شمېر کسانو د کورونو د ملکیت اسناد جوړ کړي دي، خو لا هم د دې کورونو د قانوني بڼې په اړه بحثونه روان دي. او د یونان د بهرنیو چارو وزیر اوینجیلس وینزیولس د مقدونیا له مشرانو سره د خبرو لپاره پایتخت سکوپی ته لاړ. نوموړی دې هیواد ته د موټر په واسطه سفر وکړ څو د سکوپی نړیوال هوایي ډګر ته له تلو ډډه وکړي. د سکوپی نړیوال هوایي ډګر د لوی سکندر په نوم دی او دا دواړه هیوادونه سکندر خپل ګڼي. دغه راز یونان د مقدونیا له نوم سره هم په دې خاطر اختلاف لري چې د یونان یو ولایت هم په دې نامه دی. مقدونیا غوښتل چې د همدې مسئلې په اړه اروپایي ټولنه خبرې پیل کړي، خو یونان د دغو خبرو مخه ونیوله. دوستانو، سیمه ایز خبرونه مو ولیدل. دا او نور خبرونه د ازادي راډیو په پاڼه ازادي راډیو .com باندې هم کتلی شئ. د الله پامان. ازادي راډیو.